دا هلمند لیدونکو درمن لیدونکو او دا رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومني درنو دوستانو ستړي مسي هیلې مې چې ونی به پر ټولو دوستانو په خوشي او خوشحالي سره تر سوي دوستانو دا په هنه رڼا خبرونه ده نننۍ خبرونه مو د شونځي تر څنګ د امي روغتیا ریاست د روغتیاي علومو د انسټیټیوټ محصلینو ته ځانګړې کړې ده. د دغه محصلینو څخه د څلور نیم میاشتنیو ازموینو د اخیستلو لړۍ پیل سوې ده. د دوی سره مو د دوی پر چمتووالي خبرې کړې دي. محصلین وایي چې دوی لا وړاندې د ازموینو لپاره پوره چمتووالی نیولی او اوس هېڅ ستونزه نه لري او کولی سي په ډېرې اسانۍ سره په ازموینه کې برخه واخلي. او همدارنګه مو د دې انسټیټیوټ د مسؤلینو سره هم خبرې کړې دي. دوی وایي چې دغه زده کړې ډېرې ګټورې دي د محصلینو لپاره، ځکه چې وړاندې خلک د ډېرو روغتیایي ستونزو سره مخ وه او خلکو لپاره به د روغتیا په برخه کې ډېرې اسانتیاوې نه وې. دوی وایي چې د دې محصلینو په فراغت سره به دوی وکولی سي په مرکز لشکرګاه او همدارنګه په ولسوالیو کې د مور او مړینې د کچې په کموالي کې مرسته وکړي او خلکو ته په ښه ډول سره روغتیایي خدمتونه وړاندې کړي. او همدارنګه د دې انسټیټیوټ مسؤلین وایي چې دوی د محصلینو لپاره ښه امکانات لري تر څو هغه وکولی سي بیا ورڅخه ګټه واخلي او ښې زده کړې لاسته راوړي. هیله من یمه دا خپرونه راسره تر وروستیو شېبو پورې وګورئ او واورئ. د عامې روغتیا د روغتیایي علومو انسټیټیوټ دی چې پکښې سلګونه محصلین روغتیایي زده کړې کوي. د شنبې په ورځ د یاد روغتیایي علومو د انسټیټیوټ د 155 نارینه او ښځینه محصلینو څخه د څلور نیمې میاشتنۍ ازموینې د اخیستلو لړۍ پیل سوه. پر همدې مهال د عامې روغتیا ریاست د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ امیر ډاکټر راز محمد وویل چې یاد محصلین د نرسنګ او عالي قابلګۍ په برخه کې په زده کړو بوخت دي چې په فراغت سره به یې تر ډېره په مرکز او ولسوالیو کې د مور او ماشوم د مړینې کچه راکمه سي. دوی زیاتوي چې په دغو محصلینو کې 70 تنه ښځینه دي چې تر فراغت وروسته به په ولسوالیو او لیرو سیمو کې په دنده وګمارل سي. د هلمند ولایت روغتیایي علومو د انسټیټیوټ نننۍ ازموینه چې واخیستل شول دا د لوړو زده کړو د لړۍ یوه برخه ده او موږ د هلمند په ولایت کې غواړو چې دغه زده کړې ادامه پیدا کړي او دا انسټیټیوټ نور هم پیشرفت وکړي. نننۍ زده کړې چې وې دا تقریبا په تعداد 155 هلکانه نجونې چې تقریبا د 70 کسانو په شاوخوا کې نجونې دي چې هغه کې عالي قابلې او عالی نرسنګ والا انجونې هم شامل دي. زموږ د دې ولایت دغه زده کړې چې د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ کې نن واخیستل سوه دي دا قابلې فارغېږي او عالي نرسنګ په هلمند کې چې د نرسنګ او صحي خدماتو په برخه کې کار کېږي د دغه انسټیټیوټ څخه فارغېږي. نو دا څلور میاشتنۍ ازموینې وې چې دوی د سیمستر په حساب دي چې یو سیمستر د دوی تقریبا دغه کېږي یو سیم مو تقریبا فارغېږي او نور مو امتحانونه سمستر رسېدلی دي او دا ډېر په دغه ډول سره په هزار ډول سره تاسې د نږدې څخه ولیدلې. او زموږ هدف دلته د هلمند په ولایت کې دا دی تر څو زموږ دغه خدمات چې دي د هلمند په ولایت کې پاتې نه شي او دغه خوندې چې دلې
علي قابلیه فارغیږي یا د نرسینګ په رشته کې فارغیږي دا ولسوالیو ته ولاړ شي تر څو د ولسوالیو کې هم زموږ خوندې چې مور او ماشوم مړینه ده دا راکم کړو او دغه خدمات هلمند ولایت ټولو ساحو ته ورسو. البته په دې عرصه کې زموږ ډاکتران چې دي اکثرا لیسانسه دي ډاکتران دي دوی دلته راځي خپل دغه شاګردان چې دي د هغه کره کولم چې موږ ته د وزارت سیاتیامي او د پلان غزنتر د ریاست طریقه راکول سوی دي د هغه کره کولم مطابق دلته لوړې زده کړې ترسره کیږي چې البته استادان مو اکثرا لیسانسه دي او هغه قابلې چې تربیه کیږي د هغو دپاره هم ډاکټر صاحبانې دي او یا هغه قابلې چې په پخوا کې دوی د دې استادانې پاتې سوي دي د هغو په واسطه باندې دغه خوندې چې دي زده کړې کوي د دې دپاره موږ لابراتوارونه او د عملي کار امکانات د بست ولایتي روغتون موږ ته برابر کړي دي چې د دوی څخه موږ مننه کوو چې همیشه از موږ قابلې کولی شي چې ولاړ شي د شفاخانو کې اول ته عملي زده کړې وکړي تر څو د دوی هغه علمي سطح چې ده لوړه شي. البته په دې ارتباط باندې زموږ ډېر پوکس ته هلمند ولایت لرې پرتو ولسوالیو ته دی او سږ کال چې موږ هم دغه قابلې جذب کړي دي پخوا داسې اصول و چې امتیاز به عمومي اخیستل کېده او موږ ته به د کانکور د طریقې څخه شاګردان راکول کېدل. ولې سږ کال د دغې ادارې په ابتکار او د عامې روغتیا د ریاست او د وزارت سیاتیامي په ابتکار باندې او د دې ولایت مشرتابه د هلې ځلو په نتیجه کې موږ وکولای شول چې دغه امتحان د هلمند د خلکو دپاره یوازې واخلو. نو دا سږ کال خصوصي امتحان د هلمند دپاره واخیستل شو او یوازې د هلمند کسان دلته جذب شول د خوندې او وړونه. نو دا چې دی په دغه ولایت کې د صحي خدماتو د عرضه کولو یوازنۍ منبع ده چې د نرسینګ په بخش کې موږ وکولای شو چې خپلو لرې پرتو ولسوالیو ته هم صحي خدمات ورسوو او هغه مرګومیر چې په لرې پرتو ولسوالیو کې دی هغه راکم کړو. نو د دې دپاره هلې ځلې کوو خو مشکلات مو تر ډېره سرحده پورې کم دي. استادان مو په یو خاص دغه باندې علاقمندۍ باندې راځي خپلو درسو ته او شاګردان مو هم اکثرا موږ هغه امکانات چې موږ په لاس کې دي او د عامې روغتیا محترم رئیس صاحب او د هغه مشرتابه چې دي هغه زموږ سره همیشه همکاره دي د صحي خدماتو په دغه کولو کې او د استادانو په تربیه کې او د استادانو په ښه تدریس کې دوی زموږ سره همکاره دي. البته دلته په تعداد 155 په حدودو کې شاګردان اوس موږ لرو چې د دې جملې څخه 60 تنه نارینه یوازې لیلیه لرو چې هلته یاشا او عباته د هغو د دې په دغه انسټیټیوټ کې ترسره کیږي او په حدود 50 تنې هم انجینې دي چې هغه هم علي نرسینګ دي علي قابلګي ده او بل دریم سیم متوسط دي چې دا هغه کیږي. نو تقریبا 6 سیم په دي چې درې د انجینو دي او درې د هلکانو دي چې دا دلته لوړې زده کړې سرته رسوي. د یاد روغتیایي انسټیټیوټ مرستیال عبدالحکیم ایوبی وایي په انسټیټیوټ کې زده کړیزې چارې ښې روانې دي. هغه وایي محصلینو ته د عملي زده کړو تر څنګ ټول درسونه د لابراتوار په وسیله ښودل کیږي او ستونزو ته یې وخت په وخت د حل لارې لټوي. ښه پوښتنه ده. ستاسې د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې د نرسینګ څانګه او یا هم د عالي قابلګي څانګه دا ټولې د تدرسي پروګرامونو تر څنګ یعنې هغه چې دوی په سیم کې دوی ته نظري درسونه ورکیږي د هغه تر څنګ دوی لابراتوار ته ضرورت لري. لابراتوار موږ لرو د دې دپاره سکیل لاب چې په هغه کې مختلف موډلونه ایښودل شوي په هغوی باندې دوی پرکټیس کوي په دوی باندې کار کوي چې د دې څخه وروسته بیا دوی کلینیکي ساحې ته ځي. هلته په کلینیکي ساحه کې هم هغه څه چې دوی زده کړي وي یا لیدلي وي هغوی هلته دوی دا تطبیقوي. نو په دې برخه کې موږ تقریبا زموږ مشکلات حل دي. سکیل لاب مواد مو پوره دي. همداراز هغه تخنیکي وسایل یا لوازم چې د یو محصل لپاره ضرورت وي په دواړو څانګو چې ما ورڅخه یادونه وکړه چې د عالي نرسینګ څانګه او د عالي قابلګي څانګه ده موږ مکمل لابراتوار لرو چې مجاز لابراتوار دی. د هلمند د عامې روغتیا ریاست له لورې په دې برخه کې زیاته همکاري سوې ده هلې ځلې سوې دي چې د ډونر موسسو له خوا څخه دغه مواد موږ ته تسلیم شوي دي او موږ اوس په کار اچولي دي چې محصلین د دې څخه استفاده کوي او خپلې زده کړې ورباندې کوي.
د دې انسټیټیوټ محصلین هم د خپلو درسونو څخه خوښ دي او وایي چې لا له وړاندې یې د ازموینو لپاره چمتووالی نیولی او د ازموینو په ورکړې کې هیڅ ډول ستونزې نه لري. دوی خوښ دي چې په هلمند کې د نورو زده کړو تر څنګ د روغتیا په برخه کې هم لوړو زده کړو ته زمینه برابره ده. بله، و موږ ډېر ښه چمتووالی لرو، موږ ډېر ښه درسونه لرو. استادان موږ ته ډېر کومک کړی او خپل به صنفیانو موږ سره کومک کړی. کوم ځایونه چې موږ نه پوهېدلو هغه به صنفیان یا استادانو ته پوښتنه کول. موږ ډېر ښه همدګي ونیولې د امتحان دی. په دې طریقه ښه دغه کوم درسونه چې دی اول ورځ وایي، اول ورځ استاد درس وایي، هغه درس باید په هغه ورځ زده کړي او نوی درس او زوړ درس باید دواړه تکرار کړي. هغه باید او دوامداره درسونه وایي او کوم وخت ټمبلي او دغه ونې کې غیر حاضري ونې کې کوم وخت غیر حاضر شي هغه درس تېرېږي، بعد د درس نه شي ویلی نور. بله، و موږ خپل صنفیانو او خپل نور ملګرو سره ډېر خوشحاله او ډېر ښه رفتار ډېر ښه گزاره که خصوصا موږ مو اداره او مستازانو ټول موږ سره ډېر ښه گزاره کوي. دا ډېر ښه رشته ده د خپل نعمت تحصیلات او دغه ورته طب متوسط ورته وایي. دا ډېر ښه عالي تحصیلات په دې خاطر دا ښه یو آزاد مسلک دی په دې کې موږ خلکو ته وطن ته او خلکو ته ډېر ښه خدمت کوی. دا موږ د خلکو لپاره ډېر ګټور دی. اول زه نه دالم سوال یم، هلته زه یو کلینیک خامخا کار کوم، هلته ډېر خلک راځي او دغه ته دا کېږي او دغه ته موږ صحیح لارښوونه کوو چې مثال تاسې داسې وکړئ یا داسې دغه کې وساتئ. په دې خاطر موږ ډېر ګټور دی دغه لپاره. د دې راز مې نه فار بس چې نو پلان از چاتوال مې چې بخي هغه نه کیږي. مثال نو ستاسو سره ساده نه غوښنه شاو دي چې هیڅ مشکل نه سره مسال کړی دی. یعنی د ام چا تعارف موږ امده یو ډېر مې بیا تاسو سمې سو دا یو څه نورم دا سم ماته کې نو درڅو کې مجه زیات زیار استلې یو دا ورځ موږ داس دا ورځ روانه ده. دا ورځ باندې بیا بیا که چیرې موږ کوم تلیو کوم دی ورځ اوس هیڅ مشکل هم ان شاء الله الرحمن مستس. دا یې کې زموږ هدف مې وایي دی د خلکو دی د غرض چې موږ باید خلکو ته ګټه ورسوو او د دې لپاره کار وکړو خپل خلکو لپاره. مثلا اوس خپل دی بازم څنګه یو طریقه لسی بازم غزه تاول د غزنی خلکو لپاره کار کوم ان شاء الله الرحمن. په دغه کې ټول افغانستان لپاره کار کوم. مجموع کوم باید سره د خپل ولایت سره کار کوم ولې لپاره اوس موږ کار کوو. دا کوم د سیه دغه کې خدمتونه دغه وسه کوو. یا د کوم کار کولای شي باید دوامدار مطالعه ولري. نه همیشه باید درس وګوري او باید د سیستم د خپل درسونو دوامدار توګه ولري. کولای شي خپل هدف ته ځان ورسوي او چې څنګه باید خپل سره ښه اخلاق او بریام مو کی د څو څخه موږ دا غوښتنې چې بس دې باید کوشش وکړي چې څو یې ښه زده کړي او چې د وطن لپاره کار وکړي. سم دا یې موږ غوښتنه ده چې ټول باید تعلیم وکړي. نه هیڅ کلام نه، انشاءالله بیخي په خپلو درسو باندې اعتبار لرم او د ځان په مطالعه باندې. دا زما له خپلو مثبتو کړنو نتیجه ده چې ما ورته ټول سمستر کې درس ویلی دی او اوس مهال لپاره امتحان ورکوم. د ازموینو لپاره چې کله د استاد رسمي ساعت شروع شو له موږ سم په نیول د امتحان ته ورځې پورته دا مسؤلیت دی چې خپلو درسونه په سمه توګه سره مطالعه کې وګوري. بس دا د ازموینو لپاره ډېره یو مثبته کړنه ده چې یو څوک ترسره کړي. په سلو کې یو دېرش فیصده شاید پیدا وکړي ورته محصل په سلو کې سم نشي کولی. دا خو بالکل معلومه خبره ده چې د خلکو لپاره به داسې یو کار نه وي چې ګټه ولري چې هغه په مثبت اړخ باندې وي او دا نو هم ما انتخاب کړو. زما د خوښې انتخاب و چې ومه کوم دا زیات یو مریض لپاره چې څوک کومک کوي شاید هغه له ډېرو غټو کومکونو نه وي چې ورسره وشي. بس په دې باندې هر ځوان انشاءالله ښه پوهېږي چې لوړې زده کړې وکړي په کومو برخو کې وکړو. خو بیا هم له ټولو ځوانانو څخه همدغه هیله ده چې راځئ د افغانستان د جوړولو لپاره لاس ورکړو چې هغه په هره برخه کې په لوړو زده کړو کې په نورو بخشونو کې د افغانستان لپاره چې په ودانۍ کې کار وکړو. نن چې موږ کوم ازموینه لرو د ساتي کاهلان مضمون موږ ازموینه لرو چې دوه ډاکټر صاحبان مرتقي امتحاناتي یعنی دوه پرچې را درکوي او موږ دواړه پرچې حل کوو. نو مخکې موږ د ادارې د پاسخه تقسیم اوقات راکول شوی و. البته څلور پنځه ورځې مخکې موږ هغه مضمون چې درلودې موږ ته ده خپل واکې راکړی و چې ځان تقسیم اوقات جوړ کړي څرنګه چې تاسې خوشحاله یاست هر مضمون چې سخت هغه مضمون را مخته کړي. موږ تاسې ته وخت هم درکوو. نو موږ خپل لم سنفیانو په مشوره موږ دن تقسیم اوقات جوړ کړي او کوم مضمون چې سخت هغه را مخته کړي بیا مو پورته آمادګي ونیوله هغه سخت مضمون. نو موږ ښه په کراره سره خپل درسونه زده کړل. په موږ باندې کومه داسې خاص عجله نه وه چې تاسو باید ژر و امتحان ته آمادګي ونیسئ. موږ تاسو امتحان اخلو. موږ ته واک ورته راکړی وو چې تاسو ورته څومره وخت غواړئ موږ تاسو سره په هماغه رقم امتحان اخلو. موږ چې دلته په سیم کې درس وایو موږ هماغه ورځ باندې درس زده کوو ځکه چې په راتلونکې ورځ موږ څخه دغه درس پوښتنه کیږي. خو دغه موږ چې امتحان ته آمادګي نیسو د دې لپاره نیسو چې ماسکې کتاب د مخ څخه ووایو هغه اصطلاحات هغه عنوانونه مو بیا هم په ذهن کې
راپیدا سي چې موږ کوم درسونه ویلې دي کومه زیاته ماده کې چې امتحان تنيسو او بل موږ درسونه چې موږ دلته موږ امتحان د پاره دون کوشش نه کوو ځکه موږ کوم درس وایو هغه موږ په واټ کې ناروغان سره په دبل ورځ مخامخ کیږو خپل هغه درس موږ ولې موږ هغه عملی کار دی باندې کوو نو موږ درس امتحان نه پاره نه وایو موږ درس زدکړه د پاره وایو چې موږ باید زکه د مارګ او ژوند خبره ده چې موږ د مریض تداوی کوو او د مریض پر سبب ولاړ ځکه ټول ورځ مریض ته ډاکټر نه ولاړ د نرس په اختیار کې مریض نو که د داسې جزئي غلطۍ څخه هم د یو انسان ژوند په خطر کې لویږي اولا دغه مسلک چې موږ انتخاب کړی دی دا خو یو هیواد ته ولس ته زیات خدمت دی او بلکې موږ راسو اخروي ګټو ته نو حضرت یوسف علیه السلام په خپله د مریض پر سر باندې درېدی او د هغه مراقبت یې کوي نو که راسو دې ته ووایي چې دا یو عبادت دی هم به تر ډېر حده پورې زموږ خبره صحیح وي او بله دا چې د ولس لپاره خدمت وي خپل کورنۍ لپاره خدمت وي د ټولنې لپاره زیات خدمت زموږ لپاره همدومره هم بس چې موږ ته ډاکټران صاحبان په خپله راځي سیم ته راته درېږي او موږ ته درس وایي او هغه شاګردان چې دلته لیلیا دي هغو ته کېدای شي چې تر هغه بریده پورې چې د ادارې په واک کې هغه اسانتۍ ورته برابرې وي خو هغه شاګردان چې نهاریه دي یعنې د سر لخوا راځي او کورونه یې د لي وي نو هغو مشکل فقط او فقط د ادارې سره کوم خاص هغه نه لري د لیلیا پر برابر باندې خو درسونه یې په منظم ډول دي زمو ته درېم ځین د لمرني سمستر اولين امتحان دی دا به ډېر د دې ولایت لپاره ګټورې ځکه چې زموږ خویندې د مرګ امیر کچه زیاته دی غواړي چې راکامل کړي او ور د دوی سره کومک وکړو دا خپل د وطن لپاره مو یو کومک دی د دې لپاره موږ باید ولې په دې چې موږ د موږ لپاره دی دا ازموینې زموږ لپاره دی موږ باید دې څه زده کړو یو څه چې باید یو څوک وایي باید مکمل ډول یې زده کړي او دا موږ لپاره ډیره ګټه لري نه د ازموینې لپاره خاص چې موږ د ازموینې لپاره دا زده کړو دا باید د خلکو د خدمت لپاره چې موږ خلکو ته خدمت کوو باید دا زده کړو او د دې لپاره خدمت وکړو دا ازموینې لپاره موږ خپل یو د غلرو تقسیمات لرو چې موږ باید اول د واره کتاب وګورو یا چپټر وګورو او وروسته بیا دغه څخه خپل ځان ته خپل سوالونه جوړ کړو چې آیا موږ خپل ځان باید وازمو خپل یو ازموینه ځان څخه واخلو نو موږ داسې ازموینه خپل ځان څخه اخیستې دي استاد هم کومک راسره کړی دی پر دې برابر باندې موږ څه پوښتنې کړي دي او موږ دې ته امادګي نیولې انشاءالله موفقه کامیاب مسله هغه وخت کولی شي چې څه نمرې لاسته راوړي یا ازموینه کې کامیاب اوسي اول نمره یا دوه نمره یا داسې نور نو دی کولی شي چې خپل ځان ته تقسیمات جوړ کړي چې هغه درس په هغه ورځ تشریح شي د استاد د خوا څخه بیا وروسته دی باید دغه ورځ باید دغه درس وګوري او ځان ته سوالونه جوړ کړي په دې درس کې چې ما یو شی زده کړی دی که نه خپل ځان باید مخکې تر دې چې یو څو یو استاد ازموینې ځینې اخلي خپل ځان وازمویي دې ته چې آیا ما یو شی زده کړی دی او که نه دي زده کړي درس مې کتل یعنې او دا چې درس نه ګوري خو نو بیا ولا مشته دلته څه د زمينه براولي په دی مشک چیرې ولاړ سو بل ولایت تدیر مشکلات سره مخامخ سو نو دلته استادان راځي مشته درسونه وايي ټول لیسانس دی یعنی ډاکټران صاحبان راځي مشته د درس یا څه میتود باندې درس راته راکوي نو موږ ځنی خوشاله یو څه درس روان دي شاګردان چې درس وایي روزمره په درس وایي ځدان کې موږ روزمره د دې تمرینونه کوو په دې باندې تمرینونه اجرا کوو سرویسونه ته بیا یو عملي کار باندې کوو موږ هر هفته کې د دې څخه فیصدي امتحان اخلو یعنې لس فیصد امتحان اخلو بیا نهایي امتحان اخلو د دې چهار نیمه امتحانونه دي یا سیمسترونه دي د هغه نه وروسته د دې درسي پروګرام دی د هر ورځ ارزیابي کېږي امتحان ته اماده کېږي کار ته اماده کېږي موږ د دې ټولنې د ښه خدمت کولو په خاطر باندې دوی اماده کوو چې دوی ښه خدمت وکړي جامعې ته ځکه په دوی باندې زیات تمرینونه کوو زیات درس ورته وایو زیات اقرار ورته کوو نو دوی کوشش کوي چې اماده شي دوی د جامعې ته خدمت کولو په خاطر نو دوی چې موږ ته امتحان راکوي دوی په سرویسونو کې زموږ ته عملي کار کوي موږ په امتحان کې هم د دوی ارزیابي کوو امتحان کې هم د ارزیابي نتیجې موږ معلوموي او په عملي کار کې هم دوی کېږي نتیجه د دې استاد ځکه چې دې روزمره تمرینونه اجرا کوي روزمره په تصبریس کې یا په ساحه کې دې کار کوي
موږ په دې باندې عملي کار اجرا کړو. دا زموږ پروګرام هم داسې دی چې دوی په خپل مسله کې یعنی ښه بلدیت ولري، ښه دغه وکړي چې جامع ته ښه خدمت کولی شي. یعنی مزاحمت ممانعت د دوی څوک ونه کړي چې ورته وایي چې هر ته کار نه شي کولی. د انشاءالله ښه کار کړی تر اوسه، چې موږ دا لس کاله باندې زه استاد سوی یم. انشاءالله زموږ شاګردان خوشحاله دي پاتې شوي. شاګرد کولی شي چې روزمره درس چې پروګرام اخلي، نوټ ورسره دی یا کتاب ورسره دی، ځان ته تمرینونه اخلي، تمرینونه اجرا کوي. مشق تمرین زیات د دوی د ښه موافقت او د کامیابۍ نتیجه ده. او په دغسې دوی پاتې شي، د یوې ورځې درس بل ورځې ته پاتې شي، د بل ورځې د بل ورځې ته، بیا نه د شاګرد باندې بار زیاتېږي، یعنې د درس بوج پر زیاتېږي، درسي پروګرام ورباندې ډېریږي، دی بیا نشي کولی چې ځان ورسوي. نو موږ هغه ته دوی نه پرېږدو. روزمره هفتهوار د دوی د یوې هفتې درس پروګرام کنټرولوو یې، ارزیابي کوو یې. او په دوی باندې هر ورځه موږ په هفته کې درې ورځې درس لرو، درې ورځې په دوی باندې تمرین. د لیرې ولسوالۍ خلک چې هلته پراته دي، هغوی ډېر احتیاج یا محتاج یا څوک د هغوی د خدمت کولو لپاره نه سي خدمت وکړي. نو موږ د هغوی د خدمت لپاره چې اماده کوو، یعنې انشاءالله سل په سل کې د هغو لپاره ښه خدمت کوي او ښه په ډاډه توګه باندې دوی انشاءالله ښه خدمت کوي. کوم مشکل نشته زموږ لپاره. درنو دوستانو، ګرانو لیدونکو او اوریدونکو، دا وې د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ د مسؤلینو او همدارنګه د محصلینو خبرې چې دوی د خپلو زده کړو څخه هم خوشحاله او وایي چې په ښه ډول سره یې د ازموینې لپاره چمتووالی نیولی. دوستانو، لکه څنګه چې په ښوونځیو کې هم څلور نیم میاشتنۍ ازموینې پیل شوې، په دې هیله چې ټولو زده کوونکو ورته ښه چمتووالی نیولی وي او وکولی شي چې ښې نمرې لاسته راوړي. دوستانو، تر یوې بلې خپرونې مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم.